الرحیم زه امید لرم تاسو به ښه وئ د خوشحالو ژوند به کوئ. نن ملګرو ستاسو په درانه خدمت کې موږ حاضر یو. نن چې زموږ کوم ملګری ویډیو کوي د دې مقصد صرف دا دی چې ستاسو د ایجوکیشن سره سره خپل فزیکل ایکټیویټي وساتئ. په دې باره کې په GMHSS کې پروګرام جوړ شوی د کرکټ او هغه ټورنمنټ وشو. نن اخیرنی میچ و، په هغه کې فرست ایئر او 6 کلاس ودیو په هغه میچ کې، او په هغه کې فرست ایئر وګټو او 6 کلاس وبیلو. نو 6 کلاس ته موږ داد ورکو چې هغه د ګراوند ته رسېدلي د اخیرنی میچ ته رسېدلي او فرست ایئر ته موږ مبارکباد ورکو. په دې باره کې به موږ د خپلو ملګرو نه تپوس کوو چې په تاسو په دې باندې څه نظر ساتئ. زموږ سره یو ملګری راسره د هغو نه معلومات کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملګري تاسو څه نوم دی او کوم ځای سره تعلق؟ زما نوم خو مسافر خان دی او د ډیګرام سره تعلق ساتي. مننه. تاسو په دې کوم میچ چې تیر شو د 6 کلاس وبیل او فرست کلاس وګټو، نو په دې باندې تاسو څه نظر ساتئ او څه به ویل غواړئ؟ دې ملګرو ته به څه ویل غواړئ کوم چا چې ګټلی دی او کوم چا چې بیللی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول خو زه ستا شکریا ادا کوم چې د دومره قیمتي وخت په دومره قیمتي موقع باندې تا ماته د خپلو خیالاتو اظهار کولو موقع راکړه. زه به بیا داسې ووایم چې نن زموږ په سکول کې چې کوم ټورنمنټ وشو، یقینا دا په ډېر زیات په ښه طریقه په ښه شان سره چې کوم دی سرانجام ته ورسېدو. او دا چې سرانجام ته ورسېدو نو د دې کې د وړو سره سره چې کوم دی زموږ کوم ټیچرانو د هغو هم پوره لاس و زموږ سره. او بل به دا ووایم چې زموږ چې کوم میچ وشو، یقینا چې کوم 6 کلاس واړو یقینا هغه واړو، خو د فرست ایئر سره چې کومه مقابله وکړه نو هغه د داد قابلو، یعنی مطلب د تعارف قابلو. زه به د میچ په باره کې د گیم په باره کې دا وایم چې د کم ولس د کم قام د لوبو میدان آباد وي نو د هغه قام د هغه ولس پرمختګ هم دا یقیني وي. زموږ موږ وګورو چې انګلند شو یا نور داسې قومونه دي، خو په هغو کې موږ په هغو باندې موږ نظر واچوو نو په هغه کې د لوبو میدان چې کوم دی آباد وي. او بل دا چې لوبه په انسان کې ډیر زیات ښه کوالټي پیدا کوي، برداشت پکې پیدا کوي. بل لکه نن چې کوم 6 کلاس واړو هغه خفه و، هغو تر ما دا داد ورکو چې بهی په گیم چې کوم دی په دې کې جیت او هار دا د گیم یوه حصه وي، یعنی په دې کې هار او جیت راځي. او همت او تکړه او غیرتمند خلک چې کوم وي نو دا د میچ چې کوم دی دا هار نه مني، یعنی هغه چې کم میچ کې کم ناکامیو ته میلاو شي عارضي طور باندې نو هغه د هغه نه څه اخلي چې بهی دا څه وجه وه چې ما ته دا ناکامي راورسېده. نو دغه رنګې چې کوم دی په گیم کې هار او جیت دا انسان کې دا ماده پیدا کوي چې آیا په تا کې باندې څه خوشحالي راشي نو ته به هغه په کومه طریقه باندې سنبالې. بل اوس هار چې کوم وي هار په انسان کې دا ماده پیدا کوي چې بهی په تا څه تکلیف راشي څه غم راشي هغه سره به ته د هغه خلاف څنګه مقابله کوې. نو یقینا نن سبا چې کوم واړه ځایونه په هغو کې چې کوم ټیلنټ ځایونه نو دا د وړ قابل دی، مطلب د داد او د تعریف کولو وړ لري. نو زه چې کوم دی ستا ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې تا ماته د خبرو کولو موقع راکړه او یقینا ته د قام او د ولس د مسایل چې کوم دی مخ په وړاندې وړې هغه واکدارانو ته رسې. نو په دې هم زه په تا فخر کوم، په تا ویاړ کوم. او نو زما سره داسې څه نشته دی چې هغه زه ستا تعارف وکړم. مننه. تھینک یو سو مچ. ایموشنل ډیولپمنٹ هم کیږي. په دې سپورټس کې داسې وخت راځي، داسې حالات راځي چې د دې هلکان خفه یم هغه د طبع نه خلاف فیصله شي، خو د هغه باوجود هلکان هغه خبره مني په جذباتو باندې د دې
ملګرو که زموږ ویډیو هم خوښه شوي نو زموږ چینل اوسه سبسکرایب کړئ او مخکې شیر کړئ او د بیل بټن اوسه ووایئ چې تاسو ته نوې نوې ویډیوګانې راځي او د بلې ویډیو پورې موږ له راکړئ اجازت. والسلام.